السلام علیکم. موږ به اوس د 9th کلاس د کورس باقاعده سټارټ اخلو. زنګ سپیشلی فوکس د KPK لپاره چې کوم بوک دی ای باندې دې کې به موږ مینلی تیوري ډسکس کوو او تیوري سره به د MCQs باندې ډسکشن کوو چې آیا زموږ سره څنګه MCQs راغلی شي. ورسره به موږ د 5 ډیفرنٹ بورډز د KP چې څومره دي یا فیډرل کې زموږ سره دي 5 ډیفرنٹ بورډ پیپرز به راجوته او د هر چپټر په اند کې به موږ د هغې بورډ پیپرز کې چې کوم ریلیټډ MCQs دي پای به هم ډسکشن کوو. ورسره به موږ within the lecture هم different MCQs possibly MCQs چې څومره راتلی شي په هغې باندې ډسکشن کوو. مختلف به د ایکسرسایز کوېسچنز هم موږ ډسکس کوو او پای کې چې کوم ټف کوېسچنز دي خاص کر زما ټارګټ به صرف هغه وي خو چې کوم تاسو ته ګران ښکاري تاسو پکې سجیسټ کوئ چې زموږ سره دا کوېسچن سالو کړئ نو هغه به هم زموږ د ویډیو حصه راغېږي. اوس به موږ باقاعده د کلاس 9 د کورس سټارټ د خیره سره اخلو.